السلام علیکم ګرانو کتونکو قدرمنو ترولنا اول د اختر دریم ورځ مبارک نن د اختر دریم ورځ په یقیني توګه الاله رم چې تاسو به د اختر دوه ورځې ختیری کړی وي او خو خوراکونه به مهم کړی وي د اختر چې کوم خوندونه دي هغه به مو ټول چې کوم دی ترسره کړی وي د اختر د دریم ورځ د خوشحالۍ هم وي او لږ غونې د غم هم وي غم داسې وي چې چونکې اختر ختم شي چوټۍ ختم شي بیا ډیوټي ده بیا به ډیوټي ده تللي او د خوشحالی په دی وي چونکې د اختر آخري ورځ وي درېیمه ورځ وي نو کوشش دا کولی کېږي چې زیات نه زیات دا ورځ هم چې کوم دی هغه سړی انجوای کړي او د خپلو پردو سره چې کوم دی هغه په خوشحالو کې تیر کړي په یقیني توګه تاسو به قرباني هم کړې وي د قربانۍ چې کوم غوښه ده هغه به خپل پردو سره شریکه کړې هم وي ځکه چې د غټ اختر د لوی اختر ټول مرکزي خیال چې کوم دی هغه دغه دی چې په دې ورځ قرباني وشي او قرباني غوښه هر هغه کور ته ورسولی شي کوم چې د دې ضرورتمند دي مستحق دي یا خپل پردی چې د چا حق په تاسو باندې زیات وي کتونکو نننی پروګرام کې زه به دا کوشش کوم چې ستاسو دا دوه ورځو د اختر کوم ستړوالی دی دا ختم کړم ګپ په لګو ټوکې ټکالې چې کوم دی هغه به کوو او د هغې سره سره چې کوم دی نو خوندور میوزیک چې کوم دی سو خوږې خوږې لوبې دي چې هغه مې ستاسو دپاره په خصوصي توګه ریکارډ کړي هغه به تاسو باندې اوروم او د هغې چې کوم خوندونه دي هغه به هم تاسو ته چې کوم دی یقینا د اختر دا کوم ستړوالی دا به دله ختم کړي خوند به هم دله درکړي او دویم دا چې یادګاري به هم شي چې د اختر پروګرام و او ښکلې ټپې وي پکې ښکلې نغمې وي پکې یا خوږې خوږې لوبې وي پکې نو د ټول ناول د خلکو سره په دې اړه باندې خبرې کوو د اختر دوه ورځې څنګه تیرې کړې څه څه وخوړل چرته چرته تللی دي او دا اختر چونکې لږ غونې پریشانۍ سره هم و ځکه چې دې اختر کې څاروي د تیر اختر نه ډېر زیات ګران و دغه وجه ده چې دا ځل ډېر خلک د خپل د قربانونو هم پاتې شوي چا چې دومره وخت نه لرو ولې بیا هم اختر دی او هر کس دا کوشش کوي که په ګرانې وي خو چې څه نه څه راوړي او قرباني وکړي ځکه چې قرباني کول ډېر ضروري وي نو دې وجې نه هغه چې کوم دی دا کوشش کوي نو په دغه ورځ چې کوم دی نو تاسو به هم دا کوشش کړی وي کراچۍ کې خو ډېر زیات نرخونه تر اسمان رسېدلي ور ورته د نرخونو ته لګېدلی وو ولې بیا هم خلکو اختر منزل دی خلکو قرباني هم کړې دي خلکو چې کوم دی نو هغه خپل چې کومې خوشحالۍ دي د اختر هغه مذهبي خوشحالۍ هغه یې ښه په ښه انداز باندې په ښه ډول باندې چې کوم دی هغه سر ته رسولی دي راځئ چې ټوکې ټکالي موږ د خلکو سره ګپ شپ لګو او په آخر کې چې کوم دی نو د ټنګ ټکو کوم خوندونه دي هغه به هم تاسو ته واورو لکه پختو وای او پختو ها څنګه ای خیم پسو دز دی 10 روپے 10 روپے پدې کې به انعام سوي کزو ول نماز نشانه د انعام ول نه دی انعام خو پکار دی انعام خو هغه نشانه کګي وګي دا خو دم کوګ وګ نه دی دا سړي دې ماته خو ځکه مو غبره درته ول تا به په خپل نه خ برابر کړی ته یو لشت نشانه زده وي ها تا چې نشانه زده وي ته یو ول ها څومره غټه ده خیره دا درې ورځې کنه نورم نه دا درې ورځې کې د دې په پورته بیا دره خطا بیا خلک ډز نه کوي بیا ډز نه کوي بیا څه کوي بس بیا کم کم لري او در غراشه بیا څه انعام ولا ورکه کو انعام دی ولا ورکه نه انعام نه 3 4 4 روپے زما شو د 500 در کومه 300 ورک دی لاړو سلمی نوري ورک چا څومره بغټي اندازن دا و سختر از یو بس 3000 سوی ها نو څړې و درې زره غټه د اختر پر ورځ کې داسې بغیر خاط څه نه سوي یا به روغ کاله ته انتظار کوي بیا څه کار کوي بیا دغه نشانې کوم دغه کار بار کوم بیا چرته وړي دا ټوپک چته ډډه دمره په چاري کې کنه اټس سبا پابندي ده په دې شي نه یریږي خو نه نه ولی نه یریږي زه یې رزلم نه دی پکار دغه اوس دې ته سوي په پښتو دې ته پښتو کې یا ایټ اس ار او دې ته سوي دې ته سازر
قدر وي نو تا دا دي اختر له خصوصي دا جو کړي ها خصوصي می دا کړه شوق ته دي شوق می دي ساده نور څه فائدي دي ساده ډیر فائدي دي او ثواب لري بل پینځه راته وای یو ثواب لري بل سنت طریقه ده بل شکار شو بل خلق ته فن بو بل چرته خوب راغی بس بس ما کې واچو د شهر بس ما کې نه اچو دا ادا اچو خدا نه اچو ادا ادا نه ځکه دا د سر دی هو دا پښتو دی موږ بیا پښتو خراب دي پښتو خراب دي اختر دې څنګه دی شکر الحمدلله بیا خپ مزه قربانی مو کړو ها سی شو پس پس نو سی چل دی کو ټول د ډیفریزر تر رسول دا کنه نه نه درې تسخیم مې کو یو تسخیم اندوالانو یو تسخیم بیخي خدای پرزا ایو تسخیم ځان انډیوالان د کور خلکو منډیوالانی کنه نو په کور کې پاتې کیدا نه نه د کور خلک نه زه منګم د انډیوالانی کنه هغه ته بیا هغه د خدای غریبانانی مې چې منګ بټولو تاسو خو نه وا نه نه دغه نو تاسو به مرسته راځي ملمانه به میاس زه خو د سمندر غاړې ته وګوره چرته چرته پاتې کیږم ځکه ما خدای دا خدای کراچي بلا مش دی وړونو مش به دی کوم ځکی زندیا دا چکی زه سره په بل زمانہ بل وی خور غریب هغه نه خو فار غریب هم بوز ختم شي ته څنګه لګه ټول ده خیر الحمدلله څنګه یې مخ او برابر هم دي صدر حکمت لا سم خرچه دې کړی کې بدخانه په ځان او یار خرچه وکړو په 150 په 150 روپے زرا ورا خرچه کړی اختر خوند ور کړی 150 بس ادا سي شه دې دا خو دل دې یار دل دې په دل کې سلی کلی دا مه هیڅ لګره دې د دېش د سوک راځي حکمت مړه مو یا مړه څه وای سنا به وي حسینه به وي اخم راځي خو حکمت هم ورسره راځي یقین دي خاص چې حکمت دي لیکل او لکه صاحب جن کې نور څه حکمت بیا نشته ولې نشته یاره ولې نشته واده دي کړه نه کای با ولې بنا کوم سیم انتظار کړه او به چه نه جوړي څه دی خپل د سارا پرېس سارا خو می چاول خپل دې روټه می خپل دې دا غوخه غوخه می خپل دې دا باندې مو کړی نہ مونگو ہوٹل کی نہ دے قربانی میں نہ دے کڑائی تل تے مسافر آو کنا اے تالا چا وہ ہراوڑ آو چا خپل برذور آوڑی آو آو کھڈی روا کنا سی بس اگا سر کی توری بس صحیح و برابر برخوا برابر برخوا آو سیمون بخت بخت قربانی دکړی وو آو ماشاءالله سی شیو سنم راوستو سو بس دو دریم راوستو نه دو درې دغه دو او درې پنځه یې ګورې نه نه دریم راوستو نه دا کنفرم دي درې راوستو کا آو مار لیکي کینو نو سړې سو کیو بس سو درې راوستو منا خو از موږ بابا راوستلې و نه دا چې هغه ته پته ده نه بابا تاسو ته ماته خره د پیسو خبره نه کوي چې بس سو دي آو آو هغه دی دنه آو خلی بس واچی لی دی بس الله وای ها بس دښ دې کنه صح خو خسه سې کلو وای سره خو دې موږ په وطن کې یاره دلته موږ مسافر یاره حال تیرا وستل دې په وطن قربانی دې په کلی کې کړي او خبرې دلته کوي خو دلته ما ویل چې ما یې کوه تا ته په وکړه نه رنگ دې خېسا کوه ها رنگ دې پیر خون دې دوبار ها یاره ها دښ دې دلته مسافر ژوند ګران نه نه به خنه دا ګران نه دا کور ولا د سړی سره نه او اختری ګران نه ولا خو تسو يا يا غا يا مصاب وي دو اه وي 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 ودري او شير ورا ته ياد و فرانه وير يا را د مسافرای پاغه کې و يا را مسافرانو ساختر نه يا را سم اخترو نه ده هم پر دي دیوال ته مخ کې پجړا ها وي مسافرې هم دمر سخت نه وي خو بس سخت شوي او دا لري یار سم نس دا یار فرانه ير شي یار تاسو ټول شي و دا غن خور فیر او یار کین سم شیر مز دا یار یار بس بیا دا که خیر بل اختر او ملاقات کو ها سیدا بل اختر ته ملاقات دا بل اختر ته ملاقات کو قبل لگو د نور سه سسنم دی لکه سنم دی دی علی خان ها علی خان علی خان څنګه اختر دی کنه ها اختر دی څنګه اختر دی بدل راته وایا ما غوښنه دي زنم مړایا وختي دي برخشه کې وي دوه سرګې تورې کانري پر دیوال چې د غړګې نه نه اوسه پوره وای وای سرګې تورې کانري ها ها
اتن گنو یار اصل گتوری وای دا اصل گتوری واخه تا وغره تا غرم رو جارو کی تسمنگ میٹا کے اندر چپا کے هغه دم ها دلا ډوډۍ په خښه نری په نری کو تی جار شو هغه دم مزار دا ټکل خرمار دا کله شوري مل خندر دا یا پروردگار دا خو سم لبی دی وې دا څه زره ور خند دا ټول پښتانه یو ټوپک تر غون شي وي دي چې خدای سي چل کې دو یا خدای یا لکه تومره خلک یو ټوپک تر غون شي وي چې سي چل لیدا سپک مسته کنا تومره خلک تر غون کړه نو سینا مو منور کوي کم زه دی دا غو په ګنا مې وښته ما خونه لید دا غټه په ګنا نه ده دا مې وښته دا ګول ول په ګنا هغه خونه لګي ولے گدا کنا یار خوخانه خانه ولے گدا وسو تا گورا شي گدا وسو تا بیا گورا مزا اے گورا اے ها اے گورا اسڑے ونا ولے او کنا خیال کو اسڑا خدے تو گورا ها لگا او با پکڑے اوش اوشلا ولا وے دس دا کار دیو کو انعام دی اخلا واس انعام دی اخلا سنگ رورا اے چور لگ راشه دے اڑی کی دا روزگار نہ خرابو اگر مزرے لو لاڑ دے من مزا لگا پلگو کنا خا کوئی کنا سن من دے دے قدیم خان قدیم قدیم او قدیم خوټر زوري او زوري زوري زور پرانا مطلب پرانا کنا او قدیمی زمانه او اختر دیو او شکر الحمدلله سس قربانی راو بکرا جانور میں خوش تو بچڑا بکرا دی مغز تی وا جانور دی مغز تی بچڑا دی مغز او ریش جن درے شان دو خود پوشم چ بکرا او بچڑا خدا جانور پکیس شو دا جانوران ورتا وای پنجاب پیار نو هغه دی قربانی کړه کنه په کای بلا او قربانی مو شول سار واخه دې زیزه ته ورسول او او دې فریزر دې برابر کړه کنه او او ورسه برابر قسم دې که چاته وخې ښا نه نه وکړه ور مې کړه چاله ټول خلک دې ته ورن ولي نو دا غو اک دې نو تاسو په کور کې څوک سان مونږ شپږ ور نه پاره ټول خپل پر دی کنه خپل ټول ټول خپل یې کنه نو دا خپل سبا غو باندې تقسیم کړه هغه کور کې پاتې شو بیا یو د غریب وي سوي هغه مور موږ ټول مسلمانان غریبانا نه یو پښتانه ټول ته مور کړه ته مونږ څنګه غریبي کنا نه نو شکر د خپل اختر مکړو سخت ورانه ښه څه دی خوړل کلیجی یو زما خدای په یو بیزا په یو بچیا په یو سروي کې تاسو صرف کلیجی خوړل نو بس دغه نه خټه ده نو چې لګ لګ بخوره ده نه بیا خرابې شي ته کی خوري او صدا ما مخسن جوړو نه مخسن ما ستن به یو او څه سیټینګ دیکړه مرګر سر او واه واه شان مراوړې تغارې مراوړې پهلې مراوړې دي زراوري چشمی دی اغوستي او کنه پسو دی غستی دا مډی رګرانی اخستی دی لکه پسو زرا دا کم سے کم 25000 قیمت دی اختر څنګه دی اختر خو ډیر خوله دی قندشت او ها موږ زیاتره پښتانه مسافر دی او دې مسافر د اختر څنګه اختر ته بس مسافر ته سا اختر دی مړه او کنه قند نشته نه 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 ته مسافر په خپل او اوس ته چې مسافر او په کلی کې مختر دی دلته مختر دی نو چې سهار د اختر په سسو رابطو شي په ټلیفون باندې زړه خو بخوږي خامه خو بخوږي کی کنه بچی یادېږي بچی دی یادېږي او بچو مور او کنه ټول یادېږي ټول یادېږي کنه اسه ګران ده کنه ګران خو مزدوری کوي او څه کار کوي بس مړه څوک رشکا چلو یې څوک هوټل کې څوک په خپل څه کار ځکه لر رشکا چلو مو کله هوټل کو او یا لندر وي او کم مزدوری مخه ترال انکار پی نشته انکار د کوم خو ده مړه پیسې ګټي او پیسې ګټي دي ډیری بدی ګټي دي او شکر دی الحمدلله اوس راغله سی ویو کې لوزای او ولې مو کونه بیواله زولې اوس خالي جو ولدي خرچه دې ډیر او ډیر مې وکړه الله دې خوشاله ساته او خدای دې نور توفیق راکړي کتونکو په یقیني توګه تاسو به نننې دا غپ شپ دا ټوکی ټاکالي خو خو کړي راځي چې تاسو هغه سندره وورو مچ د کومې په شروع په ابتدا کې ما وینا کړې و او دا کم سا ګروپ ته د هنري ټولنه دا
دا زمون د کراچۍ د بلدیا ټون دا او دا الکان چکم دی ډیر زیات د دې میوزیک سره د نغمو سره د دې سره ډیر مینه ساتي بیا دوی چکم دی ډیر شوقین دی او دا شوق په بنیاد چکم دی نو دو په باقاعده توګه سندری هم وای نو راځي چې دا غو سندری هم اورو د سندرو نه جنگ د زهر بوئی دے ہر ساد مر کو یرا دا جنگ د زهر بوئی دے ہر ساد مر کو یرا دا سلال کناوی دڑو بشمی موترا دا سلال کناوی دڑو بشمی موترا دا جنگ د زهر بوئی دے ہر ساد مر کو یرا دا
د درې میرز خو سیخ پرونه په یقیني توګه تاسو به دا ډیره زیاته خوښه کړی داخې لویه وجه دا وه چې هم پکې ټوکې ټکالې وي او هم پکې خوندورې سندرې وي کتونکو اختر درې مرز داسې وي لکه چې اختر ختمیږي نو ځکه زما دا کوشش و چې د اختر د دو ورځو چې کومه ستاسو ستړوالی چې هغه ختم شي د دې پروګرام د برکته او دویم دا دی چې دا پروګرام به تاسو ته یادګاري هم وي چاو داسې یو پروګرام هم و چې په هغې کې زموږ د خوند او د خوشحالۍ هر څه پکې موجود و په تېر پروګرام چې کوم د تېر اختر لپاره کړی د هغې هم ستاسو چې کوم رایې ده ستاسو چې کومې خبرې دي هغه ماته را رسېدلې دي په دې هم زه تمه لرم چې تاسو به ستاسو چې کوم تاثرات دي هغه به ماته لازمي را رسي په دې دو خبرو ته اجازه غواړم چې چرچ هم پاتې کېږي خپل د ګیر چاپیر د خلکو د حقوقو ډېر زیات خیال ساتئ الله مو خاط آباد او بریالي ساته په لوی الله مسپارم د خدای په امان.